د نظم سرختم دی، عنوانم دی، موټر مورا نظم دی. د مور نیازبینه ګلالي بچی اولې ژاړي، د مور نه رستو رستو زی ځان پسې خپې راکاږي، کله په ځمکه کېني چغې او سوری جوړې کې، کله په مور پسې بی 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 نارې جوړې کې. لږ ساعت مخکې مې د سړک خوا کې ولیدلې چې د کیبین سره ولاړ وې المارۍ دې کتې، یو المارۍ کې د موټر د پلاسټک ولیده. مور ته دې وې چې بی بی ماله موټر واخله، هغې په خوار نظر در وکتل او غلې شوله. د ناخوالۍ یوه خندا چې یوه خکوله راغله، ورسره سمې دوه اوښکې اننګوله راغلې. کله یې تا ته کتل، کله یې موټر ته کتل. بیا په مزه مزه روانه شوه د کور په لوري. دا چې روانه شوه استاد تمه یې قطع کړله. تا پورتو کریکو اسمان سی په سر واغېسته. ما د ټانګې د سیټه ستاسو ننداره کوله چې تصور کې یو ناڅاپه خپل کاله ته لاړم. زما بچے زما ویس زما په خیال کې راغی. زه ډیر بې وسه بې روزګار او ناچار سړی، خو د خپل زوی په تقاضا باندې خپل سر ورکوم. که وس مې نه کېږي نو قرض اخلم، پور اخلم، خو خپل بچی لپې خندا اخلم، شور اخلم. زه چې اغله د چاپۍ والا کترۍ راوړم، زه چې اغله د سیډونو موټرګۍ راوړم. هغه را منډې کې او چغې کې چې پلار مې راغی، ماله یې بیا د ځان سره ښکلې ډالۍ راوړې. د خوشحالۍ نه مې په دواړو مخه ښکل کېسې، لکه چې زه د بچی یم دې پلار وي زما. معصومه مینه په معصومه تقاضا پرېوځي. د تصور دنیا نه هغه وخت راووتم چې تا د مور پړونې ونیو، تړتکې دکړې. هله به ځې چې ماله دا ښکلی موټر واخلې. ته هغې په یو لاس ستا د ګوتو نه پړونې خلاص کړو، او په بل لاس یې درکړه تا له خوره ته سپېړه. وړه کوږۍ دې هسې سره شوه ګلابي غوندې شوه. د ګوتو خاپي پې د لرې نه صفا ښکارېده. زه د احساس لیونۍ ما درته کتلی نه شو. زما رګونو کې د سوز یوه نغمه خوره شوه، هغه نغمه چې زه ایستا کړم ته زما بچیا. ما ته په تا او په اوس کې فرق پاتې نه شو. ما اراده وکړه چې زه درنه موټر واخلم، خو چې ټانګې نه کوزېدم او کیبین له تلم، نو ستا د مور د حیا غر راته په مخ کې ودرېد. ما وې چې دا چېرته په ما غلط ګمانو نه کې. خپې زما ونښتې د سیټ ناړو پورته نه شوم، خو ستا د مور هغه وینا هسې ورید پرید کړمه زه، چې د وهلو نه وروستو غېږ کې ونیولې. تا ته یې وویل څه ډېر په ژړغوني اواز، بچیه مه ژاړه، موټر درله په څه واخلم. ما سره لس روپۍ ټانګې له کرایه نشته دی. د هر قدم بلا دې واخلم په ما ګران بچیه. وړې پاپۍ به دې تر کوره په مزل ستړي شي، ولې چې ما او تا ته ډېره لویه لار پرته ده. غېږ کې دې هم اخېستی نه شم، نا جوړه یمه. د هسپتال نه تر دې ځای په تین دکونو راغلم. راځه راځه چې د موټر نامه په خوله وانخلې. موټر موټر وي، د موټر موټر وي، د سورلۍ وي که د لوبو موټر. یو به د خان وي او دا بل به وي د خان د بچي. ته د موټر ارمان له دا وخت په مرۍ غلی شه. زه به د زړه قبر کې خخ کم ارمان د ټانګې. راځه راځه په تین دکونو چې خپل کور ته درومو، چې هلته ورسو نو بیا زما ایمان وګوره. تا له به جوړ کړم د خټې نه موټر بچیا، د خپلې وینې رنګ به ورکم او سور به یې کم. بیا به هغه موټر د دې موټر نه ډېر ښکلی وي.